sau că dar mă atent că dai uvici am citit balsem na eu sfaru că e cule sfaru că e ce bășir bilor se zumung de sub sarhad de deci eu senior vazir de ji o ai eu tren istita ugla da zumung de sub sarhad na pakaru de vori de lahor na da ji start că zumung de sub e khalq taraki wali da taraki ba mung tasang ra rasi mung ta sul vote kar kade re mung ta sul support kade re ji mung ta sul kidar kira usiye ta ta sub 100% hatte ji da pali sub udunde khyal sa kai no da mung da peshawar na ji pakaru ke da lahor na ji ta sul ki bara ki ta khyalat thi bashir balor se bara ki ta khyalat thi ji kada chare aga ji da mna pe hisiyat kol kade wa ji da bilkul 100% da mutaz do ji de ibtida bar ye khawar na kiya haji us maujooda ji da ka hisiyat the na ga da federal minister de aw da federal minister halka ni da ka tool pakistan al ji ji نو هغه خو سید جی پاکستان هر کړه خو موږ د خپل سوبین ستره کی وړو زمونږ د خلک ډیر پسماند دي ډیر غریبانان دي اندي پاکستان د ستره کی به موږ تر راځي څنګه جی دا موږ ګورو چې لکه پنجاب تر کی کوي موږ خان ځکه نه کیدی یو کنټری هم نه جی جی یو منټ جی کار ته بیا منټ جی اګر بال ته نه دی خپل کار موږ تر راغلو د ټان کوي د سې کمر ته کار موږ اٹین کو او دی بار کی موږ راځي د بال ته نو دوه تاریخ پکې خبري اورو موږ لري سوال پیش کړی بس موږ ته وی کې چې دا د ایم ان ای پیسیت کو نه دی با 100% د دې کتابه د پیښور نه کیدا او اوس چې دغه کوم حیثیت دی نو هغه د فیډرل منسټر دی د فیډرل منسټر ټول پاکستان هغه دی جی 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 بس دغه خبره شیخ رشید چې وایي رب کینډینګ سٹارټ کړ جی مونږ ته یو بل کار راغی جی دا او د ټانک وای سماج سے کار مونږ ته دای دا عرض کو چې دا شیخ رشید سے چې او هغه قوم د قومي سملای ممبرو د پنجاب نه وو هغه ولې د پینډای نه سٹارټ کړو دای ولې د صبح سرحد نه سٹارټ نه کړو دا ډېر خپل پوینټ دی چې تاسو دې بار کې تاسو یو دوه درې خوږې خبرې وکړي دي دغه ده ظاهر ده چې شیخ رشید هم د پینډای نه سٹارټ کوي بلور هم د لاهور نه جی مطلب دا ده چې دا حکومت غواړي تاسو الریډي موفق باندې پوینټ وکړي دي هغه د لاس سره شراکت کوي دي ټیم جی هغه د پیپل نه جی جی دا جواب بدل کایرا سے کارا سے افتاز دی بارے کی سخی حال لے جی تا کم بن جات دا دور توجہ ولی توجہ ولی ورکی دی دی کار دے غریبا سوبارے جی دیکھ دی دی کار پاگو دران پختانو سی گی دی کلی دران خواگو نن سبا چ بمون سے حالات تھی مونگا ڈیر پسمان دا جون تے راو مونگا ڈیر رست رالو جی دا ستا دی بارے کی بہ خوگی خبر مین تے جی پیش کی تال بڑی رڈی ر مہربانی جی صافی سے کرے چھ وزیر سے دا خبر او کړه چې دا د پنجاب نه سٹارټ شو یا د دغه نه سٹارټ شو صافي سه زه دا خبر کوم چې دای وایي چې شیخ رشید د پینډای نه سٹارټ کړو اوس یو کال ټلیفون وکړ جی جی کړه دې خدا خدا سو غدا مونږ کال واورې داو جی د ټانک وای نه د تنویر عالم سے دا سوال لږی چې لگا پرویز خان ان تیرانا زمون قومي اسمبلی امیدوارو هغه ود مون سره دا وادي کړي چې بای اوړه بتا استا داسې کوي عام ملاويږي بجلی بتا استا نه دی لوډ شیډنګ عام دی جی د دې بارا کې د دې بال ته تاسو دواړه تاسو ته په تفصیل کې زم تاسو یو منټ سب هو کوي تاسو مال 2 منټه وخت راکړي کله چې دای وې چې د پښتونخوا چې هغه دای وله بیا حق د دای دا کې چې دای په تای د په خبر نه کړی و اوس زه د پنجاب چې هم زبا عوام له په پنجاب کې کارونه کوم زبا عوام له په سرحد کې کارونه کوم خو کدی وای چې پښتونخوا ګریټر پښتونستان دی دای دا عوام منډیټ ورکړی دی دای دې مونږ ته وای مونږ چې دای لا کار کولې شو خو دای چې دی نو عوام له دا کار نه کوي د عوامو سره دا وعده کړی دی بالکل جی جذباتي کې ما جی کار اته جذباتي کې ما چې پال ته مونږ ته جذباتي سوان دي تاسو په زمونږ د دا کار ته ما نه کوي جی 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 اوس دا تاسو د عوامو کار چې ان پی په اقتدار کې راغلی دا بالکل جی بالکل جی ته صبح سرحد مړم چې دنه په بوجو کې خښ شوی دی
مونږ نه لوکل ګورنمنت تاسو کو چې مونږ ته وړ راکای مونږ دایته وړ ورکړی دی دای وای چې مونږ ته په خپل ځین په صبح کې 4 لک ټن غنم کیږي د دای 30 لک ټن چې دا غنم دې لړشي چتا دا پوینټ دی جی دا غنم لړشي چتا تاسو درا زم دای وای مونږه ضرورت 30 لک ټن دی مونږ دایته 35 لک ټن غنم ورکړی دی دغه خو مونږ وایو چې دا غنم لړشي چتا دا غنم چې څنګه اسلام آباد نه راشي جی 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 دل دا تور هم په بارډر دی کابل ته واسطه دا سوق دې اقتدار چا سره دې دا سوق دا کارونه کوي چې هم دې اقبال صاحب ناشته دی به تاسو له بیا جواب دې دا سره درته اړړي دې ته پته دا وزیر صاحب ته چې دې لوکل ګورنمنت سواړي عوام ته خدای ریلیف نه ورکوي عوام دې تر اٹھای په ځای دې هغه ته یو ګولۍ ورکړي چې ختم شي او دې دک زمونږه د قومي اسمبلی امیدوار چې کوم پرویز خان ایډوکیټ وو هغه به مونږ سره دا وعده کولې چې بل ګوړه به تاسو ته ډېر په خنر ملاویږي ډېر زیات به ملاویږي بجلی به څه مسله نه وي هم چې اقبال صاحب تاسو د پرویز خان یو منټ پنجاب کې یو منټ 330 روپۍ پیتی لگا د اوړو جی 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 ازم صبح ته حق کې 650 کې جی ملاویږي جی دا عوام ته صاحب دي چې اقبال صاحب عوام دی را پاسي د لوکل ګورنمنت نه ته پوسو کې د خپل ایم ان ا نه ته پوسو کې مونږ دای ته خپل کوټه ور کړی دا جی پرویز خان تاسو دې بارے کې څه خیالات دي دا خبره دا څنګه دا څنګه چې دی وای چې مونږ دایله کوټه ور کړی جی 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 خو مونږ به مونږ چې را کړی دا جی اگر چی ندا بالکل ته مالم په 330 راګه زه مال دې په 330 راکړه بالکل ته دا چې زه دا آغا میاوالی سرګودی نه راړم بالکل ته دا پر اختیار اړ کې دا به دې په ترانسپورټ باندې هم څه خرچ کیږي جی بیا دل درې چې څه چترال تر سوم تا د خپل د چترال لارې معلومې دي دا په اواز کې یا پر اختیار وي نو ظاهر خبره ده چې ریټ او آغا موږ نشو ورکول کم چې هلته کې ملاویږي آلریڈی ایم این اے مشتے او کو پاٹا کی سے کم لینڈ لوکل گورنمنٹ چالو کھڑے دے لوکل گورنمنٹ پاٹا کی نہیں ہے جی جی ولی تے صرف ایم این اے منتخب ایم این اے منتخب شوے دے صوبائی اللہ کی من سارا منیر خان کو رکھ دیشتے جی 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 تو چانا پٹ نہ دے حق قادری سے ہم دماغ پا خیال دے پاٹا جی دے پارٹی بیس بانے تو کولا نہیں خیلی خیلی شاہ لکه چې تا وغلا وزارت ورکړی دی خاجي خاجي داسې دې ورکړی دی ما لې ولې نه راکې تا لې ولې نه درکړې خو دی سړی دی که نه هغه دوی چې دی نو اسپندیار خان دی سره کوش دو کوش لو باندې خبره کړې ده او داسې نو هغه یې لېږي مطلب دی تاسو هم بیا په دې کې بل ځان صحیح کوي کوش لو کوش دو په بنیاد باندې مطلب دی دواړه غلري وو نه جی رحمان صاحب سدی سندی دا گیم شروع دے دی سوال کی شروع دی دا مونگ تاسو نه دا سوال کو جی طالبان بارے کی تاسو سو خیالات ټول عوام قتل شو خلک چې د مهاجرین شو دی بارے کی تاسو سو خیال کارا سے دا پتا سو باندې پوینټ زکه چې تاسو سره دوه پاک کنټرول دی جی باقي سب زه په ولې کالر تا وامه جی تا غلا چې وي
څنګه جی د چانه سوال کیا غمو سره نه ده وزیر صاحب نه دا سوال وکي دا خو په لوکل ګورنمنت په